بسم الله الرحمن الرحيم. فلو تا لا لكم ها اوني سدا فيديو جوڑا کولا گوتیا خوا کا دیسنا ها روستو شلگ گوتیا خوا کا کنا ها مونگا پکی خکارو دا گوتا خوا کا سا راشا فلو تا لا لكم فلو تا اوني سا بسم الله فلو چگی بنوے وتے چگی بنوے الله أكبر لا إله إلا الله محمد رسول الله ألا شوي جبا روباسا جبا روباسا جبا مين مانا كاتكو غوغ مين تي كاتكو بلا خدا شلو دالا دا خدا شلو نو باشي دالا دا خدا شلو نو باشي نو باشي تو خير زنيلا زنيلا سكي ناني شابا شابا نانيشا زنينا نانيشا نانيشا شابا نانيشا نانيشا شابا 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 فلوى راشا فلوى فلوى نانيشا شابا نانيشا فلوى نانيشا خيزانتم نانيشا فلوى نانيشا شابا زنيلا نانيشا خيزان وطي نانيشا شابا سكي زنيلا نانيشا نانيشا فلوة فلوة نانيشا شابا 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 تم ناني شو شابا ناني شو كنا زنينا ناني شا ناني شو شابا فلو اتاو کا تا تو پہلا کمالا تو پہ واچو تا تا واچو شابا تاو کا نا التا مزا التا مزا دلتا پڑش تا تا شدی تو پہ بس راکا بس زتا لگاتی کومه تو ورانه شوی څنګه وی دا صحیح می ویلا څنګه تو وی داسی وی خماله نه رات لزه بس ټیک شو بس دبنن نه پس داسی وی شابا نانی شا بحکا واتا کنا شابا نانی شا شابا جنگ دیش شابا شابا دادا تا گرو دادا تا
بس لگ سڈا حق اتے رکھ سڈا حق اتے رکھ سڈا حق اتے رکھ سڈا حق اتے رکھ فلوا تمو يا شابا دا حق نانيشا شابا فلوا سڈا حق دا حق شابا فلوا نانيشا سدا شابا سدا حق واي سدا سڈا حق اتے رکھ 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 اوکلا لراشا اوکلال رشا اوکلال رشا اوکلال رشا اوکلال رشا اوس کوم وې بلا اوس وکنا کلال اوس وا کوم یو دا بلا کوم اوس ته یو غانو وې شابا امړه ما پکې راوسته ډېره بس ځان نه دغه راته مه جوړو لږ فلوه ښه جینۍ ده فلوه تا میلو ته واچوم یالله خیر یالله خیر وبه غورځېږي یالله خیر فلوه تا میلو ته واچوم ډینکه چې کا ډینکه چې کا ډینکه چې کا ډینکه چې کا نانیشه شابه نانیشه ډینکه چې کا ډینکه شابه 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 نانیشه ډینکه چې کا ډینکه چې کا شابه زونیلا زونیلا نانیشه کومه چرګس برګه ده دا یو چرګه کده زونیلا لیمه جانی نانیشه زونیلا نانیشه